السلام علیکم ملګرو، په دغه ویډیو کې در سره د واتس اپ په اړه معلومات شیر کوم، ځکه چې نن سبا واتس اپ په نړۍ کې یو بهترین میسیجینګ کال اپ ده او ډیر زیات استعمالیږي. خصوصا نن سبا سټوډنټان چې دي هغوی ځان ته ګروپونه د واتس اپ له لارې جوړوي او خپل مشکلات سره حلوي. همدارنګه د آنلاین کلاسز لینکونه هم د واتس اپ له لارې شیر کیږي. نو کوم سیټینګونه چې زه درته ښایم هغه عملي کړئ او له خپل واتس اپ څخه خوند واخلئ. نو دوستانو اوس زه هغه سیټینګونه سټیپ بای سټیپ وړاندې کوم. نو اول به راشئ تاسو واتس اپ ته. په واتس اپ کې اول هغه سیټینګ در سره شیر کوم او درته ښایم کله چې موږ ته یو څوک او یا په ګروپ کې پکچران شیر کړي یا ویډیوګانې شیر کړي نو هغه آټو زموږ ګیلري ته ډاونلوډ کیږي. نو د دغه آټو ډاونلوډېدلو مخنیوی څنګه وکړو چې دا ویډیوګانې پکچران په واتس اپ کې پاتې شي او ګیلري ته رانشي. نو د دې لپاره به اول راشئ په دغه 3 ډاټه باندې به کلیک وکړئ، بیا به سیټینګ باندې کلیک وکړئ، هغه نه به لاندې راشئ ډاټا اینډ سټوریج یوز په دې باندې کلیک وکړئ. هغه نه دلته مو چې کلیک وکړو لاندې لیکلي دي میډیا آټو ډاونلوډ وین یوزینګ موبایل ډاټا. کله چې ته موبایل ډاټا استعمالوئ په دغه باندې به کلیک وکړئ. که غواړئ چېرته الاو ورکوئ چې تصویران دې راکته شي ویډیو دې نه، او یا ویډیو دې راکته شي ګیلري ته او تصویران دې نه راکته کېږي، دا بیا تاسو پرې ډیپینډ کوي. خو زه ورته وایم چې هېڅ شی دې نه ډاونلوډېږي، هر څه دې واتس اپ کې پاتې شي. نو دا ټول چیکونه به لرې کړئ او اوکې به پسې ووایي. بیا بل آپشن ده وین کنیکټډ اون وای فای. زه ورته وایم وایي چې وای فای سره کنیکټ وي، فوټو آډیو ویډیو ټول دې ډاونلوډ شي. زه ورته وایم دا نه دې ډاونلوډېږي، دې نه به هم چیک لرې کوي. وین رومینګ دې نه به هم چیک نه لرې کوي. نو کله مو چې دغه سیټینګ وکړو نو ستاسې موبایل ګیلري ته چې کوم آټو ډاونلوډ تصویران سره راځي دا به بند شي. بل سیټینګ چې موږ سره ده هغه یو ډېر امیزینګ خوندور سیټینګ ده. ملګرو کله چې موږ چاته میسیج وکړو نو موږ په دې پوهېږو چې کله هغه میسیج ولولي یا ویې په دې خو موږ پوهېږو چې ده زما میسیج وکړ. هغه داسې چې کله زه چاته میسیج وکړم نو هغه یې وګوري دغه ډبل چیکونه چې دي دا بلو شي، یعنې شین رنګ ته واوړي. او کله چې هغوی موږ ته میسیج وکړي موږ یې وګورو نو هغوی هم پوهېږي چې زما میسیج یې وکړ، او که جواب نه ورکوي هغه ناراضه کېږي. نو د دې دپاره چې ته د هغه میسیج وګورې او در باندې پوه نه شي نو دې دپاره به راشئ په دغه 3 ډاټه باندې به کلیک وکړئ کونج کې، بیا به سیټینګ باندې کلیک وکړئ. سیټینګ نه وروسته اکاونټ باندې، اکاونټ نه وروسته پرایویسي. کله مو چې پرایویسي باندې کلیک وکړو داسې یو انټرسپیس کلاویږي، لاندې به راشئ ریډ ریسیپټس، دغه به آف کړئ. کله مو چې دا آف کړه اوس تاسو چاته میسیج وکړئ، صحیح ده، تاسو چاته میسیج وکړئ نو تا ته به پته لګېږي چې زما میسیج ده وکړ. خو که تا ته میسیج وکړي او تی وګورې هغه ته به پته نه لګېږي چې د زما میسیج کتلی، اگر تا به کتلی وي خو هغه ته به پته نه لګېږي. بل دریم سیټینګ چې موږ سره ده هغه نمبر چینج کول دي، یعنې څنګه کوم واتس اپ باندې نمبر په کوم نمبر دی چې واتس اپ جوړ کړی هغه چینج کوي بل نمبر ته، نمبر ورته چینج کوي. په دغه دپاره به راشئ په دغه 3 ډاټه باندې به کلیک وکړئ، بیا به راشئ سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. سیټینګ نه وروسته اکاونټ نه وروسته به راشئ په چینج نمبر باندې به کلیک وکړئ. چینج نمبر باندې مو چې کلیک وکړو راشئ بیا نیکسټ. انټر یور اولډ فون نمبر ویت کنټري کوډ. اول به ورسره کوم زوړ نمبر باندې چې واتس اپ جوړ کړی به داخل کړئ. هغه نه وروسته په لاندې کې انټر یور نیو فون نمبر ویت کنټري کوډ، هغه نوی نمبر به ورکوئ د کنټري کوډ سره. که افغانستان کې افغانستان کوډ، که پاکستان کې پاکستان، او که بل ملک نو د هغه ملک کوډ به ورسره وکړئ. او بیا به په دې نیکسټ باندې کلیک وکړئ نو ستاسو نمبر به چینج شي. بل موږ سره سیټینګ چې ده هغه سټار میسیج ده یا فیوریټ میسیج. فار ایگزامپل ما ته یو ملګري میسیج راولېږه، هغه میسیج زما خوښ څه په زړه پورې و، یا یو شعر راولېږه هغه شعر زما خوښ شو، اوس یې غواړم چې فیوریټ لیست ته واچوم. نو هغه دپاره به راشئ فار ایگزامپل دغه میسیج ده، دغه میسیج ده دا د ما خوښ شو، په دې باندې به کلیک وکړئ، صحیح ده.
چې په دې مو کلیک وکړو ته سمپل به په دغلته راشئ په دا سټار باندې به کلیک وکړئ چې په سټار مو کلیک وکړو نو دا تاسو سره لاړل فیورټ لیست ته سټار لیست نه مطلب فیورټ لیست ته ښه دا چې تا سره فیورټ لیست ته لاړه دا به اوس کوم ځای کې پیدا کوو د دې دپاره به راشئ په دغه 3 ډاټه باندې به کلیک وکړئ 3 ډاټه سیټینګ نه فاست سټارټ میسیج دی چې په سټارټ میسیج باندې مو کلیک وکړ او کوم میسیج چې تا خوښ کړی و سټارټ کړی دی هغه به